Bismillahirrahmanirrahim. Matrices exercise 1.4 continue day. Nan paki mung seko question number 5 ba solve ko. Like da way che if A is equals to 1 1 0 0 or B is equals to 0 1 0 0, then show that AB is not equal to BA. Like awal way AB मालूम kai, biya BA मालूम kai. Mung ta pata walagi ka che da AB da yo bal barabar di au kona da BA barabar de kana da AB. مونږ بل اول د چلو کو چې زموږ سره لیفټ هاند ساید ته دا ای بی دی او بیا رائټ هاند ساید ته څه دی بی ای. دلته به سولوشن ولیکئ بیا به ای بی میټرکس راکوز کړئ. اوس به څه چلو کو لیفټ هاند ساید به والو. لیفټ هاند ساید کم یو دی ای بی دی. ای بی به ولیکئ داسې بیا ای میټرکس اوس به تاسو ته بیا هغه رول خبره ده ملټیپلیکیشن دا ټریک دی. لاول به تاسو څه وکړئ کاونټ به کوئ په دې میټرکس کې به وګورئ چې په دې کې څو کالم دي. کالم 1 کالم 2 دوه کالم دي پکې دا به 2 ټایمز ولیکئ. ای میټرکس پر دوه ځله ولیکئ 1 1 0 0 بیا 1 1 0 او 0 او دلته بل څه وکړئ سپیس په پرې دی. اولنی الیمنټ څه دی 0 دی نو د فرست کالم څخه به څه وکړئ 0 ملټیپلای کړئ. فرست کالم په دې کې دا دی 1 0 دی او دلته اولنی الیمنټ څه دی 0 دی. د دې سره به څه وکړئ د دې کالم سره به څه وکړئ 0 ملټیپلای کړئ. ټیک شوه. بیا پلس پلس دویم الیمنټ څه دی 0 دی د دې سره هم څه وکړئ 0 ملټیپلای کړئ. بیا دریم الیمنټ څه دی 1 دی د دې سره هم 1 ملټیپلای کړئ. د دې سره هم 1 ملټیپلای کړئ د دریم کالم سره. څلورم الیمنټ څه دی 0 دی نو د ټول کالم سره به څه وکړئ 0 ملټیپلای کړئ. بیا به څه وکړئ چې AB is equals to 1 ضرب 0 نه 0 راځي پلس 1 ضرب 0 نم 0 بیا 0 ضرب 0 نم 0 بیا ردی نم 0 ضرب 0 نه 0 بیا 1 ضرب 1 نه به 1 راشي پلس 1 ضرب 0 نه به 0 راشي 0 ضرب 1 نه به 0 راشي پلس 0 ضرب 0 نه به 0 راشي. AB is equals to 0 plus 0 چې جمع کوي 0 شو 0 0 چې جمع کوي 0 شو 1 plus 0 نو به 1 راشي او دې نه به څه راشي 0 به راسره راشي. ټیک شوه. دلته اوس وګورئ دلته دا زموږ سره دې له ایکویشن 1 ورکوئ. ټیک شوه. بیا اوس په دې پسې نمبر دی د رائټ هاند ساید اوس دا ګورو چې دې نه څه راځي بی ای. اوس به تاسو څه چل کوئ دلته به ایز اٹ ایز بیا ولیکئ رائٹ ہینڈ سائڈ به ولیکئ. رائٹ هاند ساید چې ولیکلو اوس په دې کې به تاسو لاول به بی ولیکئ او بیا ای ځکه چې په رائٹ هاند ساید کې زموږ سره بی دی. اوس به تاسو سیکنډ میټرکس تاسو ای شو او بی میټرکس هم زموږ سره شو دا فرست میټرکس شو. به تاسو په دې کې وګورئ په دې کې څو کالم دي یو دوه کالمز دي مطلب دا چې دا بی به تاسو څه کوئ دا به 2 ټایمز لیکئ. ټیک شوه لکه داسې شوې. اوس دلته به ولیکئ داسې چې ای میټرکس نه سوري بی میټرکس به ولیکئ دا تاسو اولنی میټرکس شو که نه هغه دی 0 1 0 0 او ای میټرکس هم اوس څه شی شو دا دغه دویم ځای ته لاړی نو 1 1 0 0 دلته به وګورئ دې کې څو کالم دي یو کالم دوه کالم نو دا بی میټرکس په موږ څه وکړو 2 ټایمز به ولیکو نو بی ای به داسې 0 1 0 0 یو ځل به بیا ولیکو 0 1 0 0 او په دې کې به لږ سپیس ورته پرېږدئ. ښه اوس د بی میټرکس خو دا موږ ولیکل د ای ویلیوګانې څه دي 1 1 0 0 اولنی الیمنټ څه دی 1 دی نو د فرست کالم څخه به څه وکړئ 1 ملټیپلای کړئ. بیا پلس پلس دویم الیمنٹ څه دی 0 دی د دې سره هم 0 ملټیپلای کوي او د دې سره هم څه وکړي 0 ملټیپلای کوي. دریم الیمنٹ یې څه دی 1 دی نو د دریم کالم سره به څه وکړي دغه 1 ملټیپلای کوي. بیا پلس او پلس ښه څلورم الیمنٹ یې څه دی 0 دی نو څه به وکړئ 0 او 0 به داسې ملټیپلای شي. نو بی ای is equals to 0 ضرب 1 نه به راشي 0 plus 1 ضرب 0 نه 0 0 ضرب 1 نه به 0 0 ضرب 0 نه 0 بیا 0 ضرب 1 نه 0 plus 1 ضرب 0 نه به 0
0 ضرب 1 نه به 0 پلس 0 ضرب 0 0 به راشي. بیا BA is equals to 0 0 چې جمع شي 0 دا 0 0 چې جمع شي 0 مطلب دا ټول نمبر سره راشي 0 به راشي. دا زموږ اکویشن نمبر 2 راغلی. تاسو اوس وګورئ A B زموږ سره څه دی د 0 1 0 0 او B R څه برابر ټول 0 ګان دي. په دې کې بیا هم 1 شته دی په دې کې 1 نشته دی. This means چې دا دواړه برابر نه دي. تاسو به په انسر کې څه ولیکئ چې hence from equation 1 and 2 hence from equation 1 and 2 it is proved that AB is not equals to BA. د equation 1 نه او د equation 2 نه موږ ته دا معلومه شوله دا پروف شوله چې AB نه دی برابر د څه شي د BA. نو په دې سره ستاسو دا کوېسچن هم مکمل شو او آی هوپ چې پوه شوي وئ پې او پریکټس پې وکړئ بار بار ښه ځکه چې پریکټس مې کمې پرفیکټ او انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 6 سالو کوو.